خبرې پېښور د سترګورو پېغلو ښار دی خبرې پېښور د سترګورو پېغلو ښار دی هلکه څومره ښکلی یې افغان خو چېرته نه یې چې شعر دې د خپل قام د مینې زیږنده چینه ده چې شعر دې د خپل قام د مینې زیږنده چینه ده لالیه ته هغه درویش روښان خو چېرته نه یې د مشاعرې پیل به دا ځل یو څه تغییر کړو او د خوږ ژبې او ترانهخوان شاعر کاتب شاه کاتب په ښکلي ترنم به یې پیل کړو کاتب صاحب ته بلنه ده چې دریځ ته راشي او دغه کلنۍ مشاعره په خپل خوږ ترنم پیل کړي محترم کاتب شاه کاتب رحمت الله وبرکاته ما سره یو دوه غزلې دي دواړه به لنډې لنډې ووایم ځانونه نغاړي رڼه ستوري د سپوږمۍ لمن کې ځانونه نغاړي رڼه ستوري د سپوږمۍ لمن کې تیارې خوب وړي دي د چا د زندګۍ لمن کې چینی وچیږي او سیندونه رانه جل وهل چینی وچیږي او سیندونه رانه جل وهل د باران څاڅکي څکو او وچه وګلۍ لمن کې خاموشه ورځې دا په هر ماښام کې شور ولې وي خاموشه ورځې دا په هر ماښام کې شور ولې وي کونډې بچو له راوړي څو قطرې ډوډۍ لمن کې او نه هغه غله نه ده قسم را باندې حق نه لرئ نه هغه غله نه ده قسم را باندې حق نه لرئ هغې پټ کړي خپل قلم او مشواڼۍ لمن کې او کاتبه خدای دې په وطن کې هغه وخت راولي چې زه اوبه راوړم او قرت راوړي کوچۍ لمن کې پسترګو کې رڼې اوښکې ساتلی شي که نه پسترګو کې رڼې اوښکې ساتلی شي که نه دردونه په خندا کې پټولی شي که نه دردونه په خندا کې پټولی شي که نه زما علاج لر پکاري زما خود رنځور زړګي علاج لر پکاري زما خود رنځور زړګي علاج لر پکاري احيانا کو جوړ نشي زړه چولې شي کنه احيانا که جوړ نشي زړه چولې شي کنه دردونه په خندا کې پټولې شي کنه راو ګوره کورک شما نو څنګه مې پیدا کړې یارا وګوره کورک شما نو څنګه مې پیدا کړې را وګوره کورک شما نو څنګه مې پیدا کړې انځور مې بیا په ګوتو جوړولی شي که نه انځور مې بیا په ګوتو جوړولی شي که نه دردونه په خندا کې پټولی شي که نه امکان دی لیونی شه څوک مې واولي په کاڼو امکان دی لیونی شه څوک مې واولي په کاڼو د ما کوي وبال د
خندا کې پټولې شي کنا چې تا پرېږدي ما وژني اجازه ورکړه جلاد ته په دې شرط د کاتب مینه کولی شي که نه په سترګو کې رڼې اوښکې ساتلی شي که نه دردونه په خندا کې پټولی شي که نه د توجه نه ډېره مننه